كلو كاشتا سنة قولي شي شي أدوباي كان سان بترول ده خارج كلو كاشتا اشتا دي خاو دا سي ده وانا بيجرو شاچي وارس غادا چا كار كو ويو او ما خو به کېنولې لاندې سیټونو نه ډارېږم، هسې نه چې چیشي وکړي وشتېږي. اوکېږه اوکې نه، زه دا فکر کوم د سان پټرول خو ډېر نازکه ګاډی دی که نه، په هغې کې ستا غوندې هغه ساوند رالو او سیټونه به داسې ایرې ایرې لاړ شي. قربان دې شم، ته خوړل دو او هلمت ماما غریب تور تور تمون لوند دای شیشی تور تور تمون لوند دای جیل کرا او ول چھ کڑے او نہ چیشی چیشی چھ وی دی نہ منا خبر چھ چھ شی خو بس ما پگا گے گانے شا کہ بیا پو دلتے یو چھ کوئی کلیل دوائی چھ ڈیرہ بے واکا دا درویش ګلون په 5000 پنشمن ده چې دا وره رغه جگہ چیتا نه کو په بالا تیرې خای نشتا کینګ منګال کا کا درویش ګلون دی یورا ایک وعده کې لیے ملګریو درویش ګلون درویش په یالا دا بل نه ډبل کیږي ارتي خان ویلکم امام ډبل نشو ټانک یو ریډلر شفیق مننه عارف خان ویلکم ارکی خان دا سیک شو دا ارکی خان دلیلا او خبر کوم او ولا چی در تو گورم کنا آ دیر امینا نی در باندی راسی احالا قربان درسا خویو خبر دا ما یو سوچ کرده او ماویل زب تا سره واده کوم، مونږ به چکرې وو، دلته به ځو، هلته به ځو که نه، خو اخره کې یو چل وو که نه، لاسټ ټایم چې مونږ لایو رالو تا چې کله وایبریشن وکړو ولا زړه مې درنه پاسېدو. زه به یوه خبره ته ورکړم ثنا ګل. کلیل نه نه هی کلیل، تم کچھ مت کہو مجھے، میرے دل ٹوٹ ثنا ګل وسنا ګولې اځ سره سړای نه وي چیږي چې وای نه شاو کې ختميږي سیدو کوي برشن مې کړای وي امش کې نشته و د بسر وکو دا په پښندې باندې به یا ډېر په دې ما د خبره تک کلا کو نه چې وې دي په دې خبرو دا ان سنا کولې دا نه کای لره کا ډیر بادا د صبرې شي د بادا برخې لره کا دا دی وای ها لره کا یار دا څه وای دا باندې مونږ نه ځونه جوړاوي سنا ګون مالګری ته سي نیک دینه نه دل دل خدای په فکر استي په دنه مونږ نه ځون خو جوړاوي اوف څنګه لکه کلیله پاورز مجھ کا نوی ہے